علم پوها علم نور علم رڼا ده علم ژوند علم ډیوه علم بریا ده علم ژوند علم ډیوه علم بریا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، د اسلامي ښوونې او روزنې یوټیوب چینل لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. الله تعالی دې وکوي چې له تېر درس نه تاسې ګټه او فایده اوچته کړي. نن راځو د زاد الطالبین دوهم درس ته. راځو درس طرف ته. اما بعد، اما بعد ورستل الحمد لله للصلاة او للسلام، فهذا دغه موږ تاسې وایو کتاب وجیز، یو کوتا کتاب ده. منتخب دا غوره سوی ده من کلام الشفیع، له کلام دی هغه شفیع ذات نه، العزیزی هغه عزیز ذات ده چې دا دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نومونه مبارکان دي. دا کتاب غوره سوی ده له خبرو د شفیع عزیز ذات نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ده. اقتبسته معلومیږي، دلته چې موږ ورته ګورو، خو دلته لیږ د خط څه سته، دغه پیښ ده. دلته خو په سترګو غړوندی ښکارېږي، خو دا په حقیقت کې پیښ ده یا ضمه ده، په دې شکل تلفظ کېږي اقتبسته. او که په نحوي لحاظ ووایو دا د متکلم صیغه ده، نو معنا یې دا رقم ته کېږي اقتبسته، ما دغه کوچنی کوتا کتاب راخستی ده من الکتاب اللامع، له هغه کتاب ځلیدونکي نه، الصبیح چې هغه ځلیدونکی کتاب، روښانه کتاب ده لکه سهار، المعروفي دغه ځلیدونکی روښانه کتاب مشهوره ده بمشکات المصابیح، په نامه د مشکات المصابیح سره. وسمیته ما نامداره کو دغه خپل کوتا کتاب چې راخستی مې ده له مشکات المصابیح نه، په څه نامه سره؟ زاد الطالبین، په نامه د زاد الطالبین سره. زاد په اصل کې هغه د سفر دپاره چې کوم سامان څوک برابروي هغه ته زاد ویل کېږي. په دغه کتاب هم د زاد او د توښې نوم په دې خاطر کېښو چې دغه کتاب چې ده دا هم یوه نوعه توښه او هغه ساز و سامان د سفر د طالبي د طالب ده. من کلام رسول رب العالمین، له خبرو د رسول د رب العالمین نه ده. ده الفاظه قصیرة، د دغه کتاب الفاظ چې زاد الطالبین ده قصیرة کوتا دي. ومعانیه کثیرة، معناګانې یې ډیرې دي. یتندر تازه کیږي به په دې کتاب سره من قرأه هغه څوک چې دغه کتاب ووایي، قرائت یې کړي، وحفظه یاد یې کړي، هغه څوک په دغه کتاب باندې څنګه کیږي؟ تازه کیږي. یتندرو ټکي سره اشاره ده و دې قول رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
نضر الله عبدا سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأداها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وای نضر الله، تازه دی که الله پاک عبدا آغا بنده سمع مقالتي چې ما خبره واوري فحفظها حفظی کی ووعاها ویساتی وأداها نور ته ادا کی او ادای کی. نو په دغه یتنضرو ټکي سره دی قول رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اشاره ده. دا کتاب می نامدار کو په زاد الطالبین سره الفاظ کوتا دي، معناګانې ډیرې دي په دې کې، چونکې ټول احادیث دي. په احادیثو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا ورته کړې چې نضر الله وبخښنې سره نضر الله عبدا، تازه دي کې الله پاک هغه بنده. نو ځکه د دلته لفظ د یتنضرو کارولی دی. یتنضرو تازه کیږي به په دې کتاب سره من هغه څوک قرأه چې دا کتاب ووایي وحفظه یاد یې کړي ویبتهج خوشحاله کیږي به په دا کتاب سره من هغه څوک درسه چې دا کتاب درس کړي وسمعه او دا کتاب واوري ورتبته او د زاد الطالبین ملا صاحب وایي ما دا کتاب ترتیب کړی د علی بابین په دوه بابو علی البابین په دوه بابو. په دې کتاب کې دوه باب دي. یو باب په نامه د الباب الاول سره ده او دوم باب په نامه د الباب الثانی سره ده. یعم سعام سی نفعه ما نفع دي دواړو فی الدارین په دنیا او آخرت کې. یعم سعام سی نفعه ما نفع دي دغه دواړو بابو فی الدارین په دنیا او آخرت کې. والله اسألو، والله خاص له الله جل جلاله نه اسألو ز سوال کوم. دلته په نحوي لحاظ یوه خبره قابل ذکر ده د یادولو وړ دغه دا ده چې والله لفظ چې ده د دې حق دا ده چې وروسته له اسألو نه ذکر شي، خو دلته له اسألو نه مخکې ذکر شوی ده. په علم نحوه کې قاعده داسې ده چې کوم شي حق چې وروستوالی او ته یې رامخته کوې هغه خاصوالی راولي، تخصیص راولي. دلته لفظ د الله چې ده دا حق یې دا ده چې وروسته له اسألو نه ذکر شي، داسې وویل شي واسأل الله. خو دلته رامخته سوی ده په لفظ د اسألو باندې، مخکې له لفظ د اسألو نه ذکر سوی ده، نو دا خاصوالی راولي. معنی یې داسې کېږي والله اسألو، خاص له الله پاک نه زه غوښتنه لرم، سوال کوم ان یجعله چې وګرځوي دغه کتاب د ما خالصا خالص یې وګرځوي لوجهه الکریم لپاره د هغه ذات د الله پاک الکریمي چې هغه ذات د الله پاک کریم ده. دغه کریم د تورې معنا هم لیک د یادولې وړ ده. کریم په معنا د عزتمند سره ده، یعنی لوجهه الکریم لپاره د ذات د الله پاک الکریم چې هغه عزتمند هغه عظیم ده. و سببا او الله پاک وګرځوي دغه کتاب سبب لدخول دار النعیم لپاره د داخله، سبب لپاره د داخله ده و دار د نعیم ته چې هغه جنت ده. فإنه فتحقیق سره الله جل جلاله چې ده واسع المغفرة پراخ مغفرت والا ذات ده. و انه او په تحقیق سره الله جل جلاله چې ده ذو الفضل العظیم خاوند فضل او د مهرباني لوی ده. دا د نن ورځې درس و د موږ د زاد الطالبین د علم احادیثو یو کتاب ده. الله جل جلاله دی موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي چې په ښه شکل سره خپل درسونه ووایو او زده یې کړو. اقول قولي هذا استغفر الله لي لنا ولكم ولسائر المسلمين.